ذبح کرنے والا مسلمان ہو. اگر جانور ذبح کرنے والا مسلمان ہے تو جانور کو پکڑنے والا خواہ مشرک ہو یا مسلمان کوئی گناہ نہیں. اور پکڑنے والے پر بسم اللہ اللہ اکبر کہنا واجب نہیں، اور پکڑنے والا مشرک اگر بسم اللہ اللہ اکبر کہے تو کوئی فائدہ نہیں. ہاں اگر مشرک ذبح میں شریک ہوگا تو جانور حلال نہیں ہوگا، اس کا گوشت کھانا جائز نہیں ہوگا، قربانی صحیح نہیں ہوگی. اس لیے کسی کافر اور مشرک کو ذبح میں شریک نہ کریں، اور کوئی غیر مسلم ذبح کرنے والے مسلم کے ہاتھ پر زور نہ دے اور اسے چرری چلانے میں اپنے ہاتھ کا سہارا نہ دے. ضرورت ہو تو صرف جانور کو پکڑے. چرتا زناور ذبح کے الت ذبح کون کے مسلمان وی او دا ساروی نیون کے اور سره مشرک کافر وی، نو دا کم سڑے چه ساروی ذبح کئی نو دا ذبح بالکل جائز ده، دا قربانی جائز ده. او کچیر تا دی مشرک یا کافر دا دی ذبح کون کی پلاس باندے زور ورک چاڑے صحیح چلاولو دا پارا یا چاڑے والا لاس ور سره اونیو نو دا قربانی بیا جائز نه ده، ځکه دا کافر دا لاس ذبیحه حلال نه ده، حرام ده، نو لہذا دا قربانی بیا هم جائز نه ده. او بل خبره ده کچیر تا د صرف دا ساروی نیولای او مسلمان ذبح کوي او دا ساروی نیولی هم مجبورن کړی وي نو بالکل دا قربانی بیا جائز ده. خود چاڑے والا لاس ته بلاس نه وروړي او نه بیا چاړه پلاس کې نیسی، ځکه بیا دا مشرک ذبح دا جائز نه ده.